بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گران مرگرو, وحید اللہ خانم او دا خواجہ خیلہ دا او دا خواجہ خیلی مین چوک دے. گران مرگرو دا اپریل دا میاشت دے پنزشتم نیٹا او پنزلس منٹ لا پاسا شپک بجے دی دا ماخام وقت دے. بس دا ما بخیال رو جما دیتا پنز سلویخ منٹا یا سلویخ منٹا چھ دی آگا بغائے دی. گران مرگرو دا تاسو مخامخ کم دکان نا یا بازار چھ لی دے چھ یو ویران وطن داغے مناظر پیش کئی. گران مرگرو د روزے پ د دنیا پ تاریخ کے چر داسی نے دیشی ویچی د روزے پورزو کے د روزے ماضی گری داسی سنسان یا ہر طرف تپدی کے سناٹے. گران مرگرو کلا چھ ب نورے روزے چ مون بانی تیری شوی دی ددی پ ماضی گرو کے با دا دکان نو چکم دی دا اخر وقت پوری کلاو ددی دکان نو پغاڑا باندے با سٹالز لگی دری اچھا بچولے خرسولے چا ب شوپڑ خرسول چا ب یو شی خرسولو چا ب بل شی خرسولو. گران مرگرو دا درو جماعت وقت نزدو دے خدا سو کتے ہی چی بازار کی دا اکا دوکا خلکو نے علاوہ سوک ہم بازار کی نشتا. گران مرگرو اللہ پاک زمونگ نخبا شوے دے پا مونگ بانے ہر سب بن شوے دی. گران مرگرو مونگ پا کورونو کے محسوس شوی دا گا شانتے دا روجے دا برکتی میاشتا خوب دے کہ ہم دا تاسو حالات باہر چی دی دا تاسو لی دے شی اللہ پاک واقعی چھ زمونہ ناراضہ شوی دے. زمونہ پکار دا چھ دروجے پا دی میاش کی خپل عبادات صحیح کو دا منزون و پابندی ہو کو دا قرآن پاک تلاوت ہو کو تحجد واپس رو گرزو دا غشان دے تراوی چھ دی دا تراو احتمام ہو کو حضرت بازار کی دسے لگون دے کہ مخ کی ہم ورزم تاستا خیمہ زما پا خیال دے وقت چھ سم رہم کسان زمونہ دا لائیو ویڈیو گوری پا دی کہ بچہ ہم دسے مناظر پا خپل ٹول جوان کی نہیں لیدنی چیارا دا روجے میاشی او د روزه ماتی وخی او بازار دسی سنسان پروتی نه پکې خرسولو والشتا نه پکې اغستو والشتا. بس دغه یو سو گاڑی خپل خپل منزل طرف ته روان دي خپل خپل کورونو ته ځان رسي او یو نیم موټر سایکل دی. او لکه د دې نه علاوه اسم نشته ز خپل مرګرو ته زما دا درخواست دی سو کوم چې زمونږه دا لایو ویډیو په دې وخت کې ګوري تاسو هم کمنټ وکړئ خپل رائے زمونږ سره را شریک کړئ چې کیا واقعی الله پاک زمونږ نه خپه شوی دی چې داسې حالات مونږ باندې راغلي دي. د روزې نه مخکې بج یو میاشت یو نیمه یو دوه میاشتې وې نو خلکو به په دې کې ځان دپاره کمائی کوله ځان دپاره به یو څه بل څه پیسې جمع کولې یا چا به گندم او وریجې او خپلو پټو کې به کار کولو د دې دپاره به څه نا څه جمع کړي وو چېره د روزې دا میاشت په مونږ باندې خوځي. د روزې نه مخکې 15 ورځې چې دي هغه د لاک ډاون تیرې شوې دي نو چا سره څوک هم تیارے سره دے روزے ته نه دی داخل شوی. الله پاک دې په ټولو باندې خپل ډیر زیات رحم او کرم وکي. دا دا د دې ځنه چې زلګ نور مخکې لاړ مانو دا به د شالپین اډا د دلته کې او اډو کې هو تاسو ته پته ده چې سمرا ورشي او هر څه ویران دي. زه په خپل هم چې بار راووتم نو لګو دې د حیرانې مناظر دي. لاک ڈاؤن وقت چیرے آگا سلور بجے بند شی سلور بجے بدل تک ہر سے دکان نو مکان نو چیرے آبا بندی گی صرف دا میڈیکل سٹور نے علاوہ یو دکان تو ہم اجازت نہیں چھتا چی آگا خپل دکان کلاو پا دی گی. از مونگا کم مرگری چی دا ویڈیو گوری آگئی دی دا ویڈیو شیئر کی مخ کے او خپل رائے ہم زمونگ سر را شریک کئی دیر و مرگرو خپل خپل پیغامون چیرے آگا مونگ تر علی گلی دی سیف خان سیف وی ماشاء اللہ. او دین علاوہ زگورم چی مونگ تا چاہ چاہ کومنٹس کری دی سمی اللہ وی دیر افسوس دی جی واقعی دیر دا افسوس خبر دا چی دا روجی ما خامے دے او دا روجی ما خامے با سنگ گرمو اللہ کی یو ویران سٹال ہم زلی دے شمیں یو سٹال دے او زان لے یواز پروت دے کسٹمرز نشتا غستو والا سوگ نشتا بار سوگ ندی راوتی نور سو نیکمل سلامون را لکلی دی والیکم السلام خان نبی اسلام سے ہم وی وی نہیں بہت خوش ہے دای د تنس په لهجه کې ویلې دي چې واقعي الله پاک چې دی هغه زمونږ نه خفه دي. نور هم ډیرو زیاتو مرګرو خپل خپل پیغامونه را لېږلې دي چې دا واقعي ډیر د افسوس مقام دی چې دا تاسو کته شي چې زه ایمیجن نشم کولای چې دا روزي مازیګری یا واغه دي دسی لکه نن به هم ډیرو خلکو دا غ زړو روزو په نیت باندې دای په سکیجول باندې په دې ناوخته ټیم کې راوتی چې یاره زس کور ته اوسم خو هغه به خالی لاسونه وابسته لیولې چې هر څه خو بندي دا سہار نہ لگا ہوں کہ گرمی ہوا ماسپخی نہ پورے آئے نہ بعد تیز باران و شو دے سرا سرا گلے چھ دا آگا ہم شوے دا پخواز خیلے کی او گرد و نوا علاقوں کے موسم چھ دے آگا خخ کلے یخ شوے دے اولنے روزہ باندھے اللہ پاک دخبر روزہ دار و دفارہ باران کرے دے او انشاءاللہ دا روزے دا میاش کو دا شانتی خوشگواری اللہ پاک دے دا
بیماری دغه وبا د دینه مونږ ټولو ساتي، زمونږ دی الله پاک په خپل د حفاظت وکړي. مونږ خو تر اوسه پورې مونږ دومره ناقص یو، مونږ دومره کمزور، مونږه دومره کمزور یو یا الله، چې تر اوسه پورې مونږ د دغه بیماری د دغه وبا یو ویکسین هم تیار نه کړی شو، د دې لپاره مونږ یو ویکسین هم جوړ نه کړو، نو مونږ به د دې مزید سره مقابله وکړو. خو الله پاک دې زمونږه په خپل د دې بیماری نه زمونږ حفاظت وکړي. الله پاک دې زمونږ په ملک باندې خپل رحم وکړي. او بس دغه مازیګر صورتحال دی، لګوں دے کہ ماخام کے دو علوم دے لګوں دے زمخ کے زما دا مخ جے دے دا بیا بشام دل تک هم مونږ لګ دغو کو ال دکه ما دا لګ لګ کسان خکاری خو به سم نه خدا کسان لګ ډیر بار راغوتی دي. دا مختلف خلق چي دي هغه دې وخت کې سفر باندې دي، خپل خپل منزل طرف ته موټر سایکل باندې یا په گاډو کې یا په مختلف حالاتو کې. نو الله پاک دې زموږ دا وطن بیا د خوشحالو نه ډکي، هغه شانتي زړې روزې او زاړه د دې مازیګری الله پاک دې ټول سره موږ ته واپس کی. زه دا یقین سره ویلی شم چې زموږ څومره کتونکي دي چا به هم په ژوند کې داسې مازیګر نه لیدلی د روزې چې یاره هر څه بند دي، هر څه دکانونه مکانونه بند دي. او دلته کې څه مارګري هم دي غواړي چې زموږ سره نو دلته کې زمونږ یو څو مارګري هم ولاړ دي او دا د روزې مازیګر دی. د دې نه یو څو پوښتنې زه کومه که مالې جواب راکړو. مرګري دا راته وایه چې خپل نوم راته وایه، بیا راته دا وایه چې په ژوند کې دې چېرته داسې مازیګرې لیدلې دی جی مازیګری دکانونه ټول بند دي، نه د روډ په غاړه څه خرڅېږي، نه غستو والا شته او نه خرڅولو والا شته. نو څه ګڼې مونږ نه الله پاک ناراضه دی دې وخت کې. بسم الله الرحمن الرحیم. بس مونږ خو په ژوند کې چرته داسې مازیګر نه دی لیدلی او دا پیله چانس دی چې داسې حالات په مونږ باندې رالل. دا زمونږ د خپلو عملونو په وجه باندې الله پاک زمونږ نه ډېر زیات خفه دی. خدای شتي لګه دا معامله داسې روانه ده، زمونږ نه غونډ بازار بند دی، خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی. څو بجې بازار؟ په 4 بجې باندې بندیږي او سهار د لسو نواله او 4 بجې باندې بندیږي. او جی او د روزې بارہ کې روزه څنګه روانه؟ روزه خو الحمدلله ماشاءالله موسم ډیر برابر دی او د سوات مازیګرې دی او ماشاءالله په دغه وجه باندې ډیر برابر ده. سهار خو لږ ګرمي و کنه؟ سهار ګرمي و، واست ماسپخین نه پس باران وشو، ډیر زبردست باران وشو، ګلې وشو او خدای شتي چې لکه موسم ډیر ټنډه دی. او جی یو بل مارګری، یو بل مارګری هم دلته کې ولاړ دی. ته هم راته وایي تا چېرته داسې مازیګری لیدلې دي چې د روزې مازیګری هر څه بند دي، نه غستو والا شته نه خرڅول والا شته؟ اول خو ستاسو شکر دی درکوم چې تاسو زموږ د پښتنو وکړه او تاسو بازار ته رالی. داسې دغه نه ولیدلې چې بازار مکمل بند دی، هر څه بند دی مکمل، نه څوک دغه کولی شي. په پیله زندګۍ کې زما دا دغه راغی چې غونډ بازار بند دی، یو تن هم نشته په روډ. قیمتی خبر شریکی کے په بانګ هم وای او خلک پر وجه ماته دې په بازار کې هغه هم د سړي هیڅ حکم نشته. نو بس د دې ویډیو مقصد هم دا و چې مونږ ټول دې الله پاک نه د خپل ګناونو مغفرت وکړو. دې روزه کې هر ثواب چې دې هغه په 70 باندې حسابيږي. نو په کار ده چې مونږ خپل د روزه اهتمام وکړو، د منځونو د تهجد اهتمام وکړو، دغه شانتي کم تراوی چې دې هغه هم په خپل خپل وخت باندې ادا کړو. ستاسو ټولو یو جهان مننه د کتو لپاره. دلوی اللہ پامان.